السلام علیکم دا مونږ راغلی یو بازی ملګری چې کوم کسان ویل چې دا رومر دی او دا چې کوم دی نو پروپیګنډا دا نو دا پروپیګنډا نه ده دا ریاض بھائی دی او اسماعیل صاحب دی افتخار دی ملګری بل دی مونږ راغلی یو کسان ډیرو خو بہرحال کسان مشران وی چې نه ډیرو کسان ته ضرورت نشته سار خو پورا د درنی سسټم وو کسان وی چې نه دا دی لاړ شي خیر دی مونږ ته یو چار پانچ کسان ایثار شي کوم چې ایڈریس لیکلی شي خپل ځای هغې ته بیا د دې ریسپانس ملاو شي نو دا دغه روم مر نه دی نو بهرحال مونږ دلته کې چې کوم دی سی ایم صاحب له راغلي وو او په بی بی ایس سی له هم ورغلي وو او دا ملګری دستخط کوي دا دی سی ایم سیکرټریټ چې کوم دی دوی له لاله ورکوي رومر مومر نه وو دا ټول چې کوم دی نو ریئلی هغه نهه کسانو پہ دغه کړی دی دستخط کړی دی او چار کسانو ته پروت و چې یاره چار کسان نور وکړم دستخط کی نو دا به بغیر د ټیسټ نه به دا دغه چې کوم دی دا به انډکشن به کوي او صرف په انټرویو بیس باندې بس صرف هغه کسان به راکال کوي کوم چې په ماسټر یا په ایم فل باندې 98 یا 97% دی نو دغه کې خو بیا مونږ نه راتلو ټول ایم فل او ایم ایس سی او ایم اے او کوم کسان چې وو چې د هغې پرسنټیج د 97 95 نه کم دی نو هغه پکې نکال کیږي بہرحال بعض مرګرو چې کم دی نو درخواست کړی وو چې تاسو دغه وکړئ دا مونږ ته آن لائن ویډیو وښایي که نه نو دا د مونږ راغلي وو دا ډېر لینتی پروسیس دی 45 سټیشنو باندې سائنونه کول دي او 45 سټیشنو ته چې کم دی دا اپلیکیشن وړل دي د مونږ سهار نه زړه شین شو خو دا خبره ګپ نه ده او که دا د مونږ خبره ونه منې شوله ونه منلی شوه نو بس بیا چې کم دی نو بس بیا به نیکسټ اسٹیپ چې کم دی نو بیا به مونږ کور ته ځو او په هغې کې مونږ تاسو نه بھرپور چې کم دی نو د شاملېدلو توقع ساتو اللہ پاک دې خیر پیښ کیږي.